وی با جوړ دی را تبیا پوینو سرکو با جوړ دی را تبیا پوینو سرکو کور دی وران شاه د بمونو سوداګره. السلام علیکم ملګرو جانس خان محمد لرم چې روغ جوړ ټیک ټاک پای سحر سحر کې چې کم د داشن د با جوړ دغه یو واقعیاره ډیره خطرناک واقعیا ده. یو سو اهم خبرې د خو ویډیو سره لازمي شیر کړه ځکه چې د ډیر خلکو ته داشن معلومات نشته چې پرونسته د پاکستان نت چې کم دی هغه داشن باجه شوی دی. نو ملګرو ویډیو سمره کیږي لازمي سره شیر کړه داشن په باجوړ کې واقعیا له چې بیا داشن یو د ماکو شوله په د ماکی کې د تعداد سپتن لګی ځکه موږ ډیر رابطه وکړو خو د نت په وجه چې کم دی نو سمره انفارمیشن دی نو موږ ته پوره رونه رسېدو دا غټ معلومات مونږ ته وشو چې په باجوړ کې داشن ته کې د ماکو شوله سره تبر سره ویډیو ښکاری او موږ د غپل لګولم نشو ځکه چې د کې ډیر زیاته وینه راغلی دا داشن ډیر زیات کسان پکې راغلي دي هغه موږ تاسو ته په فیسبوک نه مونږ یا موږ نشو کولای خو بیا چې کم دی په هر حال یو ټول مخ کې چې کم دی دغه شند څومره کسان چې پکې شهیدان شو دغه والدین او دغه ته چې کم دی څومره رشتہ داران دي الله چې کم دغه ته صبر جمیل ورکي. زه یو څو خبرې کوم دي ته هم خبرې دي زه بار بار دا خبره کوم چې ځکه د نت په وجه چاته سم معلومات نشو چې یاره نن سهار داش بابا جوړ کې داشن خطرناک او واقعیا لاله هغه واقعیا کې چې کم نه داشن ډیر زیات پولیس ورونه دغه شان تر دي ډیر زیات کسان پکې شهیدان شو ځکه هغه موږ بار بار دا خبره کوم چې یاره موږ نشو شو کولې او دا یو خبره کوم چې یاره اخر زمونږ د پښتنو په دې سیمه باندې سچل شوه دي مشران یو متل کې چې یاره کانزی او د یتیم سر په لګي کانزی او د یتیم سر په لګي د سټه بس یو تصویر مخکاری چې نن سره دغه شانتي د باجوړ دغه یو تصویر دی او نن چې کم دغه یو بل تصویر تخکاری دا د اسلام آباد ته چې اسلام آباد کم خستا نور راخته دا کم خستا رڼا ده او د دې خو د باجوړ دا کم تصویر چې لګیدلې اې چې کم دی پدې کې دغه شانتي سدي نو موږ دغه ځکه یاره حیران شو چې ولې پښتانه یاره دغه شان لګیا شو یو بل دغه شان چې کم دی کتیایم یو بل چې کم دی د دنیا نو راکې اخر وجه سره اخر مطلب سره اخر د معنی سره اخر تر څو پورې به دا شانتي کیږي چې د پښتون یره به او د پښتون وینه به دا شان چې کم دی په ځای پیږي کمنګ وګورستار موږ غواړو تاسو په فیسبوک کولو کو نه خامخا پکې سوا کیږي چې کم دی پښتون پلان کیږي چې کم دی جنیس غلط کارو کو چې به را پاس وګورئ چې پښتون چې کم دی پلان کیږي نه مړ کړل پښتون چې کم دی پلان کی مړ کو دغه زمنګ د پښتنو خبر دی نو زمنګ په میډیا چې کم دی دغه خبرونه چلیږي او دغه خبر چلیږي نن چې کم دا واقعي د افسوسناک د باجوړ نو والله چې کم دی ډیر زیاتم زړه درد کو ډیر چې کم دی خپه شو چې دا شنه افسوسناک واقعیا دا شنه واقعیا دا زمونږ په سیمه کې ولی راځي ځکه چې موږ ته دغه خلکو د دې سپتنې چې دا کم خلک دي دا کم خلک دي د دې پہچان په کار دی چې دا پہچان موږ په جن پښتنو پاسې چې موږ دا کسو پنځه دا کس څوک دی ولی پښتون د چې کم د کوتن سی ولی پښتون چې کم د بیزه د کوي ولی پښتون وجني ولی پښتون چې کم د وینې توی کوي اخر وجه دې سره اخر سم مطلب دی د خلکو نو دغه خبرې مې اوسو ډیر ځات اخم دي چې را موږ دا ځان کې دغه شعور پیدا کو دغه چې کم حق پیدا کو چې موږ او پیژن چې پښتون ته څوک نه نخيږي ځکه پښتانه به چې کم ډیر درانه خلک دي دغه په پټ کې به چې سمره درون پټ کې به دغه په غوګون به چې کم یو ته غوګون به چې کم دي دغه شند یو خلک ته به وکړه چې چاته به بر نظر وکړه نه غوګون به چې کم دي به د بیر ما پیغه به چې کم نه پرتو کې امتیاز وکولي نن کومو ګوري پښتون دومره سپک شو پښتون دومره بی عزت شو پښتون دومره په وینې کې ککړ شو د دې اسپاتن لیک چې اخر د پښتون په خپل کنه بل ورته دا شي کوي نو نن سحر سحر دغه د باجوړ واقعیا والله چې موږ څه الفاظ نه چې څه الفاظ استعمال کوم ډیر ارسه ویلې شو خو نه شو ویلې د دې وجه نه چې پښتون دی آیا چې کوم د پښتون په خپل دا شي کوي بل ورسره کوي د دې معلومات موږ له پکار دي چې آیا دا خلک موږ پیژنو چې دا ولی ډیرونه تخکاری ته چې ډیرونه موږ قتل دا شانت چا لاس او د چاخ پی د چا تانه نشته د چا سنشته دی آیا دام د چا الواد دی آیا چې کوم د بچا خوندې آیا چې کوم د دې به خامخا څه بچي آیا دا چې کوم د ډیوټي کوله د پښتون خدمت کو د پښتون ته قتل نو دوستانو یو ډیر څومره نکي لازمي سره شیر کړئ چې نن سحر دا شان دغه با جوړ واقعیا ډیر معلومات چاته نشته د دې وجه نه چې موږ ډیر زیات رابطه وکړلې او رابطه پوره زموږ ځکه نه کیږي چې موږ د سعودي عرب او د هغه پاکستان رابطه موږ په دغه واتس اپ باندې کوو ځکه چې نت دغه شاندې خراب شوی دی د نت په وجه کم د موږ تکم معلومات را لیدل نه غم تاسو سره شریک کړل ډیر کسان به وایي چې یاره څنګه چلې موږ تاسو پوره معلومات نشته پاکستان خدای مسله ټوله ده
چې دا شانتي د پرونه استا دغه یو نیټ خراب شوه دي اچ کم د سو جن خراب شو دی وجن خراب شو چې پرون دا شند عمران خان دا شند آنلاین کم چانده به کده څنګه عمران خان کوله اغه د وجه کم د دک د وخت حکومت ولا دغه د وخت حکومت چې کنه دغه نیټ کمزور کړي دي نو موږ نه پویږو چې اخر دا وړي او داسې کیږي ملګرو کم دی یو بیا دغه شانت کې د باجور دغه افسوسناک واقعا دا خطرناک واقعا چټول پښتانه پوینو کې رنگ بنگ شو آیا چې کوم دی دا د چا د وجنه نو د باجوړ چې څومره مخلوق دی څومره چې کوم دی خلک دي دا ویډیو زما ګوري لازم سره شیر کړئ ځکه چې دا شانتې په هر ځینو کې په هر ځای کې دا شان واقعا ګیان کیږي آیا چې کوم دی دام د چا رونه دام چې کوم دی چا ځامن آیا چې کوم دی دام د چا پلار آیا چې کوم دی دام د چا سرشته دار وي نو آیا چې کوم دی پښتانه دا شانتې پوینو کې رنگ بنگ دا پراته دي دا د چا د وجنه دا سوکتی د دې سپاتنه لګي نو ملګرو سمره کیږي لازم سره دا ویډیو شیر کړئ چې دا اخر کوته ورسی چې پښتون تول یاره خلک د سې ګوري پښتون تول خلک دا شي کوي پښتون ولې د سې شو د سو جنه د دې د معلومات موږ لازمي پکار دي او اخر کې چې کنده بیا دغه ما چې سمره دغه کسان شهیدان شو دغه سمره کسان پکې وپات شو دا غو چې کم ده نو خپل خپلوانو رشتہ دارانو ته دا غو چې کم ده والدینو ته دا غو چې کم ده کورواله ته الله پاک چې کوم دی صبر جمیل ورکی هغه چې کوم دی هغه جنونه خسته کی نشو ویلې چې ول یار پښتون سا دغه شان کار کیږي بیا دغه خطرناک واقعیا دغه چې کوم دی نن سحر په باجوړ کې رااله ما درته بیا هم چې هغه تصویر مونږ کوم لګولې یو سر ته دغه شان د باجوړ سحر څومره خفګان ډک به خو چې کوم ګر اسلام آباد سحر څومره د نور د خوشحالونو ډک اخر چې کوم دی تر څو پورې پښتانه د سیګر دی.